د یک تلویزیون قدرمنلیدونکو سلام هر غړي خبر ته خراغلاس د خوست ولایت د سپری ولسوال په کور باندې نن سهار په شپږو بجو باندې د وسلوالو کسانو په برید کې شپږ تنه وژل شوي. د خوست ولایت د رسنیو چارو امر محمد مبارز زدران د پیښې د پخلي په خوا کې وایي چې په دغه پیښه کې د سپری د ولسوال محمد عظیم ورور او د نوموړي پنځه تنه ساتونکي وژل شوي. د پیښې په اړه تر اوسه چا پر غاړه نه ده اخیستې. د پاکستان لومړی وزیر نواز شریف پرون د پاکستان د بهرنیو چارو له وزارت څخه لیدنه کړې. نوموړي زیاته کړې چې پاکستان هیڅکله هم د هغو ډلو چې په افغانستان کې په ناامنیو کې لاس لري ملاتړ نه دی کړی، بلکې د یو موټی افغانستان غوښتونکی دی. په همدې حال کې نوموړي ټینګار کړی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت سلاکار به په افغانستان کې د سولې د راویستو په موخه له یو واضح پروګرام سره افغانستان ته سفر وکړي. ټاکل شوی چې د پاکستان د بهرنیو اړیکو سلاکار سرتاج عزیز نن کابل ته راشي. په تخار ولایت کې د روان کال لپیل راهیسې تر اوسه شپږ پنځوس تنه ماشومان د نس ناستې د ناروغۍ له امله وژل شوي دي. د دغې مرګ ژوبلې یو مهم لامل د هوا ګرموالی او له غیر صحي میوو او خوراکي توکو څخه ګټنه ده. د کال د هوا په ګرمېدو سره په هېواد کې ډېری ماشومان په بېلابېلو ناروغیو په ځانګړې توګه په نس ناستې اخته کېږي. د چاپېریال ککړوالی د ماشومانو روغتیایي حالت ته د کورنیو نه پام او د دوی د استوګنې په نږدې هټیو کې د بې کیفیته خوراکي توکو شتون په نس ناستې د ماشومانو د اخته کېدو اصلي لاملونه دي. سږکال هم په دې وروستیو میاشتو کې د هوا ګرمېدو په هېواد کې د لسګونو ماشومانو ژوند اخیستی. د چارواکو په وینا د روان مریز کال له پیل څخه تر اوسه د تخار په ولایت کې شپږ پنځوسو ماشومانو د نس ناستې د ناروغۍ له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی. د تخار ولایت د عامې روغتیا مشر حفیظ الله صفای وایي چې د نس ناستې د ناروغۍ له امله په تخار ولایت کې د ماشومانو د مرګ ژوبلې کچه د تېر کال د ورته مهال په پرتله یو نیم سلنه زیاته شوې. له دې سره نوموړی وایي چې په دغه ولایت کې روغتیایي مرکزونه فعال دي او ناروغان په ځانګړې توګه په نس ناستې اخته کسان د درملنې په موخه د نورو وختونو په پرتله ډېره مراجعه کوي. اختیار داره دفتر گذشته 7402 نفر در روی بیاود مصاب به ایسال شده بودن و این سال 14364 نفر مصاب به ایسال شده. این ایسالات افغین است و ایسالات کنی ازی در سال گذشته در روی بیاودش 2032 نفر بود و این سال 3405 نفر است. د تعلقانو د ښار اوسیدونکي هم په ماشومانو کې د نس ناستې د ناروغۍ د زیاتوالي لامل د هوا ګرمېدل او له ناپاکو میوو او خوراکي توکو څخه د دوی ګټنه بولي. با حساب چی دیگه همین غذای کسیفه یکی سه و چه تن از طریب ناشته میخره و بزاریش نمیخره ویل کیگی چه په هیواد که دی درملن دی مرکزونو لزیت ولی سر هر کال گان شمیر ماشومان په ځانګړي توګه دی درملن لمرکزونو څخه په لرې پرتو سیمو کې د نس ناستې او نورو ناروغیو له امله خپل ژوند له لاسه ورکوي. ولسی جرګه وایي د کورنیو چارو وزیر مشتبه پتنګ به ژر استیضا کړي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي د دغه کار لپاره په یو لیک هم لاسلیک کړی دی. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزیران او د څارګرې ملي ادارې سرپرست او د سیمه ییزو ارګانونو مشر پرون د ځواب ورکولو لپاره ولسی جرګې ته وربلل شوي وو، خو د کورنیو چارو د وزیر نه حاضرېدل د جرګې غوسه راپارولې ده او د نورو چارواکو له استجواب څخه ډډ وکړه. د کابل ښار د هوایي ډګر په څلوېښت متره سړک کې د یو رنجر موټر د چپه کېدو له امله درې تنه وژل شوي. عیني شاهدان وایي چې پرون ماښام د پولیسو یو رنجر موټر د موټر چلوونکي د بې پروایۍ له امله د سړک نه واوښته او عام وګړي یې ووهل. د شاهدانو په وینا موټر چلوونکی تښتېدلی. د کابل ولایت د امنیه قمندانۍ مرستیال داود امین یک تلویزیون ته وویل چې په دغه پیښه کې د کابل ښار درې تنه وګړي وژل شوي او یو بل یې ټپي شوی. نوموړي زیاته کړې چې د پیښې په اړه پلټنې روانې دي. او وروستی خبر ده چې عراقي چارواکو ویلي چې پرون په بغداد کې د څو پرله پسې چاودنو له امله زیات خلک وژل شوي. د دغه هیواد پولیس وایي چې دغه چاودنې د روژې مبارکې میاشتې پر مهال د روژه ماتي په وخت کې د بغداد په سوداګریزو سیمو کې شوي. د هغه هیواد روغتیایي چارواکو په وینا په دغو چاودنو کې له اویاو تنو زیات کسان ټپیان شوي. د ملګرو ملتونو د وروستي راپورټ له مخې له تېرې زیږدیزې میاشتې راهیسې په عراق کې 2500 تنه د تاوتریخوالي په ترڅ کې وژل شوي. قدرمن لیدونکو دا و د دې مهال خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.